الرحمن الرحیم. زما نوم شمیم اکبر دی. زه راغلم نن ستاسو ته د ترجمانۍ دپاره د پی آر ډي لیګل سره راغلی ما د بختیار اسوسییشن سره. غواړم چې تاسو ته دلته زما سره سنیل ناست دی او میلاد را سره ناست دی چې تاسو ته د اجتماعي او حقوقي په باره کې معلومات درکړي. د هغې په باره کې تاسو ته ترجماني وکړم، نو لطفا تاسو به د دې نه استفاده وکړئ ځکه چې دا زموږ او ستاسو چې دی دا مشترکه کار دی او د دې نه باید استفاده وکړو. نو اوس سنیل په خپلې خبرې شروع کوي، زه به یې تاسو ته ترجمه کوم. کله چې سنیل خلاص شي نو د هغې نه بعد به میلاد خپلې خبرې شروع کړي، خپله تجربه به د ژوند ووایي، نو بیا به زه تاسو ته ترجمانه وکړم. نو میلاد به اوس به سنیل خپل تجربه ماته ووایي او ځان به معرفي کړي. Yeah, terrific. Hi everyone, my name is Sunil Menon from Melbourne City Football Club. د دې نیم سنیل دی او د میلبورن د فوټبال ساکر کلب نه دی. I'm the head of community. او د خپلې دلته د کمیونټي مشر هم دی. We run a number of different community programs with football across southeast Melbourne. دا د مختلفو کمیونټي سره د فوټبال کلبونو په باره کې تاسو ته معلومات درکوي او هغسې مخې ته وړي. Many of the schools and communities we're working with, we see a lot of Afghan community attending our programs. دا شانتي دا مختلفې مکتبونو سره کار کوي، کمیونټي ګروپونو سره کار کوي او ډېر افغان کمیونټي راځي او د دوی سره دا هم کار کوي او هغوی سره کومک کوي. We continue to work with Melbourne Afghan Soccer Association for more different community initiatives also. دا چې د میلبورن افغان کمیونټي سره کار کوي او غواړي چې د هغې سره خپل پروګرامونه نور هم شروع کړي، نو دا غواړي چې ډېر کومکونه د خلکو سره وکړي. And what we see is many benefits when people are coming and playing and making friends through football. دا چې کله د دې په ګروپونو کې او د دې فوټبال کې خلک شامل شي، نو هلته زموږ د کمیونټي افغان کمیونټي چې د خپل دوستان پیدا کولی شي او د هغې نه استفاده کولی شي. And understand a lot of people from the community have had a very hard time in the last few years, both with pandemic and arriving in Australia. ځکه چې زموږ کمیونټي دلته نوې راغلی او چون د کووډ-19 او د دې اولني وخت کې چې څوک راشي دلته افغانان هغوی ډېر په مشکله وخت دلته تېروي، نو دلته معلومات دی نه لري، دا به تاسو ته اوس نور معلومات درکړي. But what we see in our programs is people come, exercise, make friends, and that provides some sort of relief from the stress of life. دا دی چې د ژوند ارامتیا د هغې دپاره راځي. کله چې د څوک راشي د دوی په پروګرامونو کې شامل شي، نو هغوی ځان سره ملګري پیدا کوي، خپل ژوند مخې ته وړي په ارامه باندې او ټول هغه د هغې عصبي اذیت چې هغه د منځه ځي، نو انسان ډېر ارامه کېږي. دی د هغې په باره کې Our club is based at Casey Fields. د دوی کلب چې دی کیسي فیلډ کې دی. کیسي فیلډ دلته یو ځای دی چې هلته د خپل کلب لري. And we're building a new facility there, and when it's open, we'd love to have people come and see the new football facility. هلته چې دی یو نوی تعمیر اوس جوړېږي، چې کله هغه تعمیر جوړ شي نو بیا به هلته چې دی خلک راځي او د هغې نه به هم استفاده کوي. And just here in Dandenong, we're also helping with the council. او ډنډینون کې د کونسل یا د ښاروالۍ سره هم دوی کومکونه کوي. To build a new facility or respray a new facility. دلته چې دی نوی بلډینګ هم جوړوي او هغوی غواړي چې د نورو سره مخکني کارونه چې کوي هغه هم مخې ته ویسي. Very close to the station, and when that's open, we'll be sure to let people know so they can come and play and have some small tournaments there as well. چون زموږ کمیونټي په دې منطقه کې اوسېږي، نو دوی وایي چې دغه بلډینګ چې دی د ډنډینون سټیشن سره نږدې دی، نو کله چې بیرته شي نو تاسو ټول ته به بیا معلومات درکړي او راشئ باشئ او د هغې نه به استفاده وکړئ. And at the moment with COVID-19 back on the rise, from our perspective as a club, we're trying to make sure within our club, our players and our staff are all safe at this time. وایي دا دی چې چون کووډ-19 تېر شوی دی او بیا هم د تېرېدو حالت کې دی، نو وایي زه غواړم چې زموږ ټول هغه خلک چې دلته موږ سره لوبغاړي دي هغوی محفوظ وي او د دې معافیت نه خلاص شي، نو موږ دا کوشش کوو چې همیشه په ښه حالت کې ژوند تېر کړي. And if there's anyone who needs more information, I'd encourage them to reach out to Bakhtar and Bakhtar Association to see if they can help.
وای که غواړي چې څوک معلومات نور واخلي نو دا د بصیر جان سره ارتباط نیولی شي، د باختر اسوسییشن سره ارتباط نیولی شي او موږ هغې ته نور معلومات هم ورکولی شو. I think that's all for me. Thank you. Thank you سنیل. د سنیل نه ډېره مننه چې ډېر ښه معلومات یې ورکړو. نو اوس به د خیره راشم میلاد جان ته چې هغه به خپل تجربه ووایي د قانون د نګاه نه، تاسو ته به ووایي چې دې څنګه خپله تجربه دلته شروع کړې ده. دې خو ماته مخکې وویلې چې زه به خپله قیصه وکړم، نو زه اوس پوه شوم چې دا قیصه د دې د څه نه قراره ده. او میلاد جان. Thank you, Doctor. My name is Milad. I'm a lawyer at PRD Legal. دا چې د لایر د PRD Legal کې لایر دی، وکیل دی. And just before I get started, Sunil, is there a way for young people to get involved in City in the community as well? Definitely. وی دا د میلاد د سنیل نه تپوس وکړو چې یعنې په ښار کې هغه خلک چې غوښتلی شي چې په دې پروګرام کې شامل شي کېدی شي که نه شي کېدلی. او سنیل جواب ورکړو چې هو کېدی شي، نو چې هر چېرته یې هغه پکې شامل کېدی شي په دې پروګرامونو کې. Definitely. So we have a number of programs. We can send a list and maybe through Bakhtar and Bakhtar, and we can let people know when those programs are on and what opportunities there are. سنیل ته جواب ورکړو چې مونږ چې زه به ټول معلومات راولېږم بصیر جان ته یا باختر اسوسییشن ته به یې راولېږم، هغه به وګوري چې په کوم ځایونو کې مونږ کوم ځایونه لرو او کومې منطقې مونږ هغه ځایونو کې لرو، نو دا به خلک به د دې نه استفاده وکړي. Thank you, Sunil. I know that when I was younger, I wish that some of those programs would have been around for me too. نو میلاد وایي چې زه کاشکې چې زه ورکوټی وی او دغه پروګرامونه دغه وخت کې وی، نو کېدی چې د دې په وخت کې هغه دا پروګرامونه نه. So I'm going to tell a little bit about my story and how football helped me in my journey. دا اوس غواړي چې تاسو ته میلاد چې ډېر او ورکوټیوال نه لکه چې ډېر ناامیده و، نو اوس غواړي چې هغه خپله تجربه تاسو ته ووایي، یعنې چې ما سره د فوټبال څونه کومک کړی دی او څنګه مخې ته زه تللی. I was born in Iraq. I lived in Canada for 7 years before coming to Australia when I was 8. وایي زه چې دی په عراق کې شوی یم، کاناډا کې مې 2 کاله تېر کړي دي مخکې د هغې نه چې استرالیا ته راشم. Coming to Australia, my English language skills were below average. کله چې زه استرالیا ته رانم نو انګلیسي خو زما هېڅ زده نه وه، یعنې ډېره کمه مې زده وه. Like many others who have recently arrived, I felt isolated and alone at times. وایي لکه نو اوس چې دا خلک زمونږ راځي دلته، نو وایي چې په اول وخت کې زه رالم زه ډېر ځان له مې احساس کوو چې زه ځان له یم یا فرضاً دوستان مې نه لرل، یعنې د دې د خاطره چې ژبه یې زده نه وه، نو دې به داسې فکر کوو چې یعنې څوک زه دلته نه لرم. I want to reassure everyone that that's normal to feel that way, especially if you've recently arrived from somewhere new. وایي هغه خلک چې نوي راځي نو چون دا تجربه په ما تېره شوې ده چې دلته راځي، یعنې دوی فکر کوي چې ټول دلته دوستان نه لرو یا ځان لیستو یا خپلوان نه لرو، نو دغه چې د هر څوک د دې مرحلې نه تېرېږي، نو دغه مرحلې نه ټول تېر شوي دي هغه خلک چې نوي دلته راغلي. So starting at a new school with a somewhat new language and a new culture was difficult for me. وایي هغه وخت کې چې زه مکتب ته لاړم، یعنې مکتب ته نو په هغه وخت کې چون ژبه م زما نه وه زده او دا کلچر او کلتور هم زما دپاره ډېر فرق لرو، یعنې ډېر مشکل دا شی نه اول وخت کې، یعنې دا تاسو د خپلې تجربې نه وایي، یعنې دا تجربې نه تاسو ته وایي چې یعنې دغه شی نه په هر چا باندې تېر شوي دي هغه خلک چې دلته نوي راغلي. I still remember the first time I was invited to play a game of soccer at lunchtime and the way it made me feel. اوکې وایي اول ځل چې زه زه تاسو ته اوس دا وایم چې اول ځل زه زما د ماسپښین ډوډۍ د خوراک وخت و چې زه چې د فوټبال دپاره زه هلته دعوت شوم، نو دا اوس تاسو ته خپله تجربه وایي چې یعنې د دې څه احساس و په هغه وخت کې. Some of these kids that I played with on that day are still my friends today. هغه ماشومان چې په هغې کې ما شروع وکړه اوسه پورې زما ملګري دي. And when I played that soccer game, there was no language barrier, no racism, and no feeling of loneliness. وایي کله چې ما خپله دا ساکر مې او دا فوټبال مې د هلکانو سره شروع کړو، نو کېدای شي جنکۍ مې هغه وخت کې وی، خو دا خو اوس ما ته میلاد نه وایي چې څه خبره روانه وه، خو دا ده چې وایي هغه وخت کې وایي داسې ما چې احساس نه کوو چې زه ځان لی یم، نه فرضاً هلته چا ما سره د دې په باره کې چې د کوم ځای نه راغلی، د کوم مذهب پورې ارتباط لري یا د کوم وطن نه راغلی، یعنې هیڅ شی نه و، نو موږ ټول ډېر ملګري وو او لوبې مې کولې.
we were just a bunch of kids kicking a soccer ball. نو دغه د مونږ چې د ماشومان او بس خپل توپ هم په خواو د یو ځای نه بل ځای پورې او خپلې لوبې او دغه به مخې ته وړل مونږ ښه لوبغاړي په هغې نه بعد ورو په شروع کېدو شو. Not only did soccer help me with making friends, but it also helped me for the years to come. وی فوتبال چې د یا ساکر هغه د یوازې دا نه دی چې فرضاً ما ملګري پیدا کړل یعنی زه دې حد ته ورسوم یا نن چې زه یم دغه مرحلې ته یم ورسولم. At some stage of all of our lives, we feel the pressures of life. یعنی ماته د ژوند هغه خوند راکو هغه ژوند په خوند باندې زه پوه شوم. Whether it be at home, at school, in our relationships. یعنی دا چې دغه یعنی مطلب دا دی چې د فوتبال مال هغه خوند د کور د بیرون د ملګرو د دوستانو ټولې راله راکو. And the list of those pressures can go on. او اوسه پورې همدغه خوشحالتیا زما په زړه کې روانه ده او زه ډېر خوشحاله یم. And those pressures aren't specific to people from diverse backgrounds either. همدې د خاطره وایي دا ده چې دا خوشحالتیا او دا چې دی فرضاً اوسه پورې د مختلفو خلکو یعنی مختلفو اجتماعي ګروپونو نه چې راغلي دي هغې پورې روان دي. No matter what background you have, at some stage those pressures will find you. دا د چې ته د کوم ځای نه راغلی یا د کوم مذهب نه راغلی دا دونه مهم نه دي خو خبره دا ده چې یعنی ټول نه مهم چې دی یعنی چې ته څنګه مخې ته لاړ شې خپله خوشحالتیا مخې ته ویسي. And for me, football was my outlet. وایي فوټبال چې دی دا چې دی زما دپاره د افتخار خبره ده. It helped me shut off from the outside world. او دا د چې فوټبال چې دی کله چې ما فوټبال شروع کړو نو زه د نورو شیانو نه را جدا کړم. جدا په دې معنا چې یعنی د نورو کارونو نه را ټول کړم یعنی زما ټوله توجه فوټبال ته و ملګرو ته و او خپل اجتماعي کارونو ته و. Sometimes I would just put on my soccer boots and go for a run or get together with some friends and play a game of soccer. وی همیشه چې دی زه به داسې و چې ما چې کله فوټبال یا ساکر مې کوو زه به د خپلو ملګرو سره راټولېدم لوبې به مې کولې او همدغه به مې مخکې یعنی د نورو کارونو نه راټول شوم او خپل توجه مې خپل د فزیکلي او د لوبغاړتوب ته مخې ته وړله. And the beauty of football is that it can be so simple when the rest of your life can be so complicated. وی د ښایستوب د ساکر دا ډېر ساده دی اما که ژوند نور ډېر مشکل خو ساکر چې د هغه ډېر ساده لوبه ده. Now I was deeply passionate about soccer, as I know a lot of young boys and girls are. وی زه چې ډېر د دې فرضاً د خوشبینه یم د دې ساکر د هلکانو او جنکیانو دپاره. But this doesn't just apply to soccer. دا یوازې د ساکر دپاره وایي نه ده. You might have a different sport that you're passionate about. یعنی ته غواړې تاسو به غواړئ چې یعنې یوازې دا نه چې فوټبال یا ساکر کې تاسو لاړ شئ باید نورو لوبو ته هم تاسو غواړئ چې لاړ شئ چې هغه هم دي. You might be interested in art, music or literature. یعنی کېدای شي ستاسو دلچسپي په موزیک کې یا فرضاً په لیټریچر یا فرضاً په نورو کارونو کې. And the list goes on. او لیست به همدغسې رواني چې یعنې مختلف شیونه دلته شته ده. And the important thing is that you can use those tools as outlets from other parts of your life. دا چې دی یعنې د دې دا چې د یو آله جوړه کړئ دا یوه آله جوړه کړئ د هغې دپاره تر څو چې دا ژوند ستاسو مخې ته لاړ شي. Not only did football help me stay happy and make friends, but it also kept me out of trouble. وی فوټبال دا نه چې ما ملګري پیدا کړو ژوند مې خوشحاله شو یعنې زه د نورو شیانو نه هم رامنې کړم. Most teenagers will be faced with some temptation throughout their life. یعنی هغه ځوانان چې نوي ځوانۍ ته رسېږي هغې نور چې دی یعنې غواړي چې نور شیانو دپاره شوق پیدا کړي اما کله چې ته لوبې کې یا یو ښه لوبغاړی نو هغه شیانو ته منې کېږي نو دې طرف ته راځي نو د هر شی چې دی تاسو باید خپلو لوبو ته توجه وکړئ کله چې لوبې یا لوبغاړتوب ته لاړ شئ نو دا نور شیونه ټول پاتې کېږي خپله سمه لاره مخې ته وړلی شئ. And to be honest, I didn't know that football was helping me stay on the right path at the time. وی فوټبال چې دی یعنې ما زه په سمه لاره روان کړم یعنې هغه وخت کې زه نه پوهېدم خو زه پوه شوم چې زه په سمه لاره روانه کړې او ما ته هغه خپله راسته راته ښودل لاره چې زه په هغې روان شوی. That was something that occurred to me later on in life for sure. وی ځکه چې وروسته هم زه پوه شوم چې دغه شیونه هم دغسې روان دي. Now, football can help with the pressures of life and it also helps you build a lot of skills. وی فوټبال چې دی یعنې ستا ته د ژوند خوند هم درکوي او مختلف یعنې هغه خپل مسلکي شیانو دپاره هم دې ته اماده کوي ورو ورو دې اماده کوي چې ته هغه څنګه مخې ته ویسي.
just to name a few, اوس به تاسو ته یو څو دانې ووایم. you can build skills in communication, decision making, دا د تا وایي فوټبال یا لوبه چې د تا د دې دپاره کوي چې ته څنګه د یو چا سره خبرې وکړې، څنګه خود اعتمادي په ځان کې پیدا کړې، څنګه جرأت پیدا کړې، نو دغه ته وایي ته اماده کوي. لوبه چې د هغه تا کې دا شی نه مراد جوړوي. sportsmanship, leadership. لیډرشپ یعنی مشرتابه ته د اماده کوي، د سپورټس دپاره د مختلفو سپورټونو دپاره د اماده کوي. نو د هر شي دپاره مطلب دا دی چې ته چې یو ښه لوبغاړی جوړ شي نو ته د هر شي نه استفاده کولی شي. Teamwork and awareness. یعنی ګروپي کارونو ته د اماده کوي چې څنګه ګروپي کارونه وکړي، د غلطو لارو باندې یعنی د نور خلکو ورته معلومات ورکولی شي چې دا وکړئ دا مه کوئ، د دې دپاره دا وایي دغه مطلب دی. And the list of those skills can go on. او همدغه لیست به روان وي. Now, some people even go to university to learn some of those skills. او ځینې خلک دي چې وایي چې دا دی چې ځي یونیورسټۍ ته ځي چې دا مسلکي شی نه زده کړي. نو دا وایي چې یعنې مطلب یې دا دی چې یعنې که تاسو ښه لوبغاړی جوړ شئ نو تاسو ټول دغه شیانو نه استفاده کولی شئ. And I can sit here confidently and say that playing football as a kid made me a better lawyer. دا وایي چې د فوټبال زه چې نن دلته ناست یم زه په دې باندې یم چې یعنې زه ښه فوټبالر یم، دې فوټبالر ما نه لایر جوړ. And if you don't believe me, go gather some kids and play a game of soccer. وایي که تاسو په ما باندې عقیده نه لرئ راټول یې کړئ ماشومان او هغوی سره لوبې وکړئ. You'll find that you have to use more skills than just your feet to play a game of soccer. وایي د دې د خاطره چې یعنې تاسو ښه لوبې کولی شئ نو کولی شئ. And just lastly, I want to touch on the great work that Bakhtar are doing in the community right now in winter. وایي دا د بختر اسوسیشن چې بصیر جان مشر دی، وایي دا دی چې دی هم ډېر ښه کارونه کوي او همدغسې دغه ټول شیونه مخې ته وړي. If you have recently arrived in Australia, then Bakhtar are there to provide a lot of essential services for you. وایي که چېرته تاسو نوي دلته راغلی یاستئ، دلته اوسېږئ او نوي خلک راغلی یاستئ د افغانستان نه د هر مملکت نه چې راغلی یاستئ نو د بختر اسوسیشن ستاسو دپاره دا سهولتونه مهیا کولی شي. As strategic partners with Bakhtar, if you have any legal questions or need help with anything on the legal side, please don't hesitate to contact us. او که چېرته قانوني حق کوم کومک ته ضرورت لرئ نو وایي موږ ته راتلی شئ، موږ تاسو سره کومک کولی شو، نو هغې نه استفاده کولی شئ. And as Sunil mentioned, during winter it's very important that if you haven't been vaccinated, please go and get vaccinated. وایي د سنیل په خبره او ارتباط باندې که چا واکسین نه یې کړی نو باید لطفا خپل واکسینونه مخې ته ویسي او ویږي. We are having a difficult winter and it's important that we do everything we can to help ourselves and our family and friends around us. وایي ځکه چې اوس جمع دی او دا ده چې موږ که واکسین او دا ونه کړو نو زموږ دپاره زموږ فامیل او موږ خپل ځان ډېر د حفاظت باید وشي. نو د دې د خاطر دا ډېر ضروري دی چې باید ټول خپل د صحت خیال وساتي. And finally, football can be an opportunity for anyone who's recently arrived to get involved in Australian life. وایي د دې دپاره چې دا سرلی په ژوند کې داخل شي نو د فوټبال چې دی د اولنۍ مرحله د هغې دپاره چې هغه باید هغې ته قدم کیږدی ورشي. Unlike the English language, football has its own language and we all understand it. وایي انګلیسي بدل دی خو دا د فوټبال چې د خپله ژبه لري. مطلب یې دا دی چې فوټبال ته چې ته راننوځې هر شی ستا سمېدی شي. And if you've watched this, please stay tuned. We might have some projects in the summer to get involved and play football. وایي که دا تاسو غواړئ نو دا چې د تاسو په اوړي کې موږ نورې پروژې هم لرو او هغه به تاسو به یې وګورئ. Thank you. مهرباني. ډېره مهرباني د سنویل جان نه چې دلته راغلی. تھینک یو، ډېره مهرباني، مننه چې دا معلومات دې ورکړو او د میلاد نه ډېره مننه چې ډېر ښه معلومات یې ورکړل او ښه په زړه پورې. نو زه به اوس ستاسو د ټول سره خدای پاماني وکړم او تاسو به سلیمان جان د یو خپل د ویر هاوس په باره کې معلومات درکړي. ډېره مننه، د خدای پامان. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستان گرامی، من محمد سلیمان انورزی مسئول ویر هاوس کانون فرهنگی باختر می باشم. کانون فرهنگی باختر با هموطنان ما که جدیداً به استرالیا آمدن خدمات زیادی را انجام داده و ارائه کرده است. ما میخوایم فقط درباره ویر هاوس بر شما معلومات بدم و ضمناً درباره ویروس کرونا
نیز به شما توضیح بدم. قانون فرهنگی باختر قسم که شما در جریان هستید که همین درخواستی هایی که از ایمز استرالیا قانون فرهنگی باختر دریافت میکنند تا یک مراحل شفاف این پروسس میشه و بعدا به روز یک شنبه هموطنان ما از ویر هاوس بازدید میکنن و نظر به لزوم دید درخواستی هایشون اونا میتونن همو اجناسی که ضرورت دارن یا موادی که ضرورت دارن اونا دریافت کنن. ضمناً میخواستم یک موضوع دیگر بگم که قانون فرهنگی باختر در 3 خدماتش که از قبیل وسایل خانه می باشه، وسایل آشپزخانه، مواد غذایی، کامپیوتر، بازیچه های اطفال، قرطاسیه، این مواد اقلام به هموطنان ما کمک کرده و کمک میکنن. دونرهایی که بر ما کمک میکنن هر هفته ما همون رفرال هایی که ما دریافت کردیم نظر به رفرال یا درخواستی های هموطنان ما مواد لازمیشان را تهیه و به روزهای یک شنبه برایشان توزیع میکنیم. در صورتی که اگر همون مواد یا جنسی که اینا درخواست کردن و پیش ما موجود نمی باشد اونا را به ویتینگ لیست ما قرار میدیم و به مجردی که ما از دونر بتونیم همون جنس یا مواد دریافت کنیم ما با هموطن ما را نگاه میکنیم و تهیه میکنیم. درباره کووید 19 یا ویروس کرونا از اینکه شما در جریان هستین که دیگه وقتا این ویروس کم زیادتر شده، مراجعینی که به ویر هاوس بازدید از ویر هاوس میکنن باید ماسک داشته باشن و هموطنان ما که واکسین نگرفتن میتونن که واکسین دوز بعدی خود بگیرن. تشکر دوستان گرامی از توجهتان. تا برنامه بعدی خداوند یار و مددگار کنه.